ښاغلی فهیم مخلص را سره مېلمه دی. او وصال صاحب بس کله بس اختر نه مثلا یوه هفته یا لس ورځې مخکې موږ د جامع اختر لپاره کړی نو کله بس د اختر ورځ رارسېده هره شپه ور مو دا کتل چې ته ودرېږه څنګه چل دی. خو دې دورې داسې یوه خاطره دې راته ووایه. جالبه خاطره یې دا وه د هغه کله به چې زموږ درس نه و زده په څټ کې اوبه راچولې. شاعران اکثره مینې مینه دې کړې؟ دا واقعا زما لپاره بیخي سخت ساعت و. داسې کومې صحنې سره مخ سوی یې چې ډېر یې ویرولی؟ موږ په خپل کلي کې یو زړې کنډوالې ته بوتلو، شپږ کسه و، درې کسه یې مخکې ناست وو. جګړه چې نه وای بیا مو سمه زندګي کوله، ته به ډاکټره وای او ما باسکري کوله. درنو لیدونکو ستړي مه شئ، زما کیسه خپرونې ته ښه راغلاست. زه اسرار وصال یم او په دې خپرونه کې راسره د همدې بیت شاعر ښاغلی محمد فهیم مخلص مېلمه دی. مخلص صاحب سلام. سلام اسحاق صاحب، تاسو ته او د لاس ونیزو ټولو قدرمنو لیدونکو ته مننه چې کوئ. ډېره مننه. کورونه مخلص محترم، ښایي ډېرو خلکو ستاسو شعرونه اورېدلي اوسېږي، ستاسې تکلیمې به اورېدلي اوسېږي یا به ستاسو په اړه اورېدلي اوسېږي، ولې ډېر خلک شاید داسې هم وي چې ستاسې شعرونه یې اورېدلي اوسېږي، تکلیمې یې اورېدلي اوسېږي یا یې ستاسې شعرونه د نورو له خولو اورېدلي اوسېږي خو تاسې به یې نه یې لیدلي او یا به یې ستاسو په اړه معلومات کم وي. نو که دا راته ووایي چې محمد فهیم مخلص څوک دی؟ ډېره زیاته مننه وصال صاحب، نوم مې محمد فهیم دی او تخلص مخلص کوم. د میدان وردګ ولایت مرکز اړوند ابراهیم خیل قري اوسېدونکی یم. د لیسانس تر کچې زده کړې لرم او همداراز د پوهنې ریاست میدان وردګ البته د میدان وردګ ولایت پوهنې ریاست د ویاندویي سربیره د تجلا راډیو د نشراتو مسؤلیت راپورواله دی. ډېره مننه مخلص صاحب محترم چې د مرکې وخت مو راکړ، ډېر وخت مو هڅه کوله چې تاسو سره مرکه ولرو، د لیدونکو هم دا غوښتنه وه. مخلص صاحب محترم له دې ځایه به پیل کړو چې د ماشومتوب کیسه مو څنګه وه؟ ډېره مننه وصال صاحب. ماشومتوب خو واقعا یو د پاچاهۍ ژوند دی او د مسؤلیت ژوند دی، نو د ژوند د نورو مرحلو سربیره زما ماشومتوب هم ډېر تېر سوی و، یادېږي مې. مخلص محترم کوچنی اختر را روان ده او تر ډېره پورې په میدان وردګ ولایت کې دغه لوبې منحصر اختر ته وي. حتی د موږ چې یادېږي داسې وخت به اوس د 15 د اختر باندې به موږ زیاتي چارمغ اخیستې، خوراک چارمغ به مو اخیستل او د اختر ته به مو ماتل و چې اختر راسي او بیا به موږ چارمغ کول. یا مثلا جالبه به ماته دا وه چې خلطې به م ساتلې د مېوې لپاره چې کور په کور به ګرځېدلو. ستاسو په سیمه کې ستاسو په ځای کې ماشومتوب څنګه و او د تاسو ماشومتوب څنګه و؟ والله وصال صاحب واقعا ماشومتوب په کلیوالو سیمو کې رښتیا هم ډېر جالب او ډېر نادر و. زموږ ماشومتوب هم دا و چې کله به د اختر شپې رانږدې کېدې نو هغه د روژې له پیل نه به موږ چارمغ او مردکي شروع کړه او د اختر تر ورځې تر رارسېدو پورې او بیا نو د اختر شپه به چې کله راورسېده خو به داسې یوه شپه وه چې ټوله شپه به زموږ خوب نه و. هغه کومې جامې او کوم کالي او شیان چې موږ د اختر لپاره اخیستي وو بس هغه به د چا خبره سهار به وختي راپاڅېدلي وو، هغه به ما اغوستي وو چې لږ به رڼا سي او موږ به تصمیم درلود چې نور د کلي په کورو باندې د مېوې د راټولولو لپاره وګرځېږو د نورو همزولو ماشومانو سره. جومات ته خو به م چای وړو؟ هو د سهار جومات ته به چای لپاره تللو، نو هلته به هغه چای و نیمه نیم کلا یو پیاله به مو وڅښه، نور په پیاله کې پاتې وو. سودا به ټوله چارمغ راټول کړو، راجمع یې کړو او چارمغ شروع کړو، ویې کړو. چارمغ کې د شست کار کوه؟ او بس چارمغ کې ماهر وم وصال صاحب. اوس دا خط پراخ و خصوصا په دې کې ما ډېر چارمغ سره ګټل نو ډېر پکې ماهر وم. غالۍ خو دی؟ غالۍ هم کله کله کولې، وخت نه وخت به غالۍ وي. او هغه د ماشومتوب دوران کې خصوصا د اختر لپاره به چې هغه وخت یو څه د وضعیت اقتصادي د خلکو خراب و، نو زما سې یادېږي دا د اختر جامې او دغه بوټونه مې چې اخیستي وو بهر بهر به م کتل. داسې داسې وایي؟ او وصال صاحب بس کله به چې اختر نه مثلا یوه هفته یا لس ورځې مخکې موږ د جامع اختر لپاره کړی نو کله به چې د اختر ورځ رارسېده هره شپه به مو دا کتل چې ته ودرېږه څنګه چل دی که نه، نو هغه به مو وکتل بیا مو د زړه تسکین وسو، بېرته به په خپل مناسب ځای کې کېښودل تر هغه چې اختر به رارسېده. هغه وخت اقتصادي وضعیت هم خراب و د خلکو، څومره چې د ما یادېږي همدغسې ژمي کې اخترونه وو نو څو ځله پتنوس رانه غورځېدلی په لاره باندې د پیالې و د کلچو قابونه، کلچې خو هغه وخت ډېر یو
معتبر شاعر و کنه تر اختره پورې به اصطلاح داسې به وویل لکه کانکور د ازموینې سوالونه چې نه به یې خلاصول کنه نو رښتیا هم ښه دوره نو تا خو کوم وخت پتنوس نه یې غورځېدلی پتنوس خو نه ده غورځېدلی خو وخت نه وخت به داسې پېښېدل چې موږ به کله مسجد ته چای وړ نو بار بار به جومات ته تللو چې ته ودرېږه اوس دا کلیوال چای راوړي او موږ یې واړول په دغه ټیم کې نو کله به چې د اختر سهار پیل سه بس موږ به هم چای راواخیسته او کلیوالو هم راواخیسته چای به هم سره وڅښه خو تر دې به موږ بیړه به په دې وسې اوس موږ زر لاړ شو او چای یا وچ کړو یا پرېږدو خو سمدلاسه د ماشومتوب دوره و چې ارما و مردکۍ ته هم تشویش والله مخلص مثلا بكون ودان بياخو الماشومتوب نه ورهاخوا چې د مسؤلیت دوره شروع کېږي د مکتب دورې د مکتب یا د ښوونځي لومړۍ ورځ دې یادېږي او وصال صاحب د ښوونځي لومړۍ ورځ مې یادېږي کله چې زه خپل پلار په ښوونځي کې شامل کړم نو له هغه واپس چې کله کلي ته راغلم نو یو ډول غرور راسره پیدا و چې زه ښوونځي کې شامل شوم یو ډول د مسؤلیت احساس مې کاوه که نه هغه د چا خبره د نور ماشومانو په خط کې یو ډول غرور راسره و چې مثلا زه خو مکتب وایم مکتب وایم راتلونکي کې به هیلې وي امیدونه وي پوهنتون ته به بریالی کېږم بیا له هغه وروسته پوهنتون به وایم داسې د ښوونځي دوران کې ډېرې جالبي له لومړي ټولګي تر اووم صنفه یو ډول خاطرې او له هغه نه بیا تر دولسم پورې بېلې خاطرې ځکه تر اووم صنفه تقریبا سړی ماشوم نو تر ډېره د بایسکل ځغلولو مثلا که نه پټېدل مکتب ته نه تګ مثلا دغسې بعضې مسایل چې کورني فشارونه بعضې وخت کې راځي دغه دورې د ښوونځي دورې داسې یوه خاطره دې راته ووایه ښوونځي دوره کې خو اکثریت دا و چې وصال صاحب مکتب نه به پټېدل ما خو مخکې هم جالبه دا وکړه چې هغه زه د ولیبال ډېر شوقي وم د ښوونځي په دوران کې البته بیا زموږ داسې کلي نه لږ فاصله کې دلته به دغه ځوانو ماشومانو زموږ همزول ولیبال لوبه به یې کوله او موږ به پلار هلته نه ور پرېښودو خو یوه جالبه دا وه چې موږ مسابقه جوړه کړې وه زموږ پلار وظیفه لرله رسمي ورځ وه نو په دغه ورځ تصادف دا هم له وظیفې پاتې شو اوس دا د پلار د پټ ولیبال کوه د پلار هم پټ ولیبال کوه نو کله چې موږ مسابقه جوړه کړې وه دا د نورو کلیو ځوانان هم راغوښتي وو کله چې موږ په ولیبال باندې پیل وکړو چې وخت زموږ پلار راغی نو جالبه خو دا وه زیاته جالب موږ ته وښکاوه توپ یې هم له موږه یوړه او مسابقه سره ګډه وړه سوال سره خلکو ته هم ډېر سخت کم راغلی و او دا خو مې درته نه ویلې چې بېګا ته ورسره غږېږو هغه خو لا پاتې وو هغه مسایل د شپې مسله بیا ټوله شپه به موږ پټ وو چې ته ودرېږه موږ ونه پلار سره مخ نه شو پلار سره مخ نه شو ډوډۍ به خوند نه درکوته هغه وروسته خو فکر هم نه و د استاد وهل د استاد جزا ته قفایي ته انتظار کول هغه شیبې هو زموږ یو استاد و اوس وفات شوی خدای دې وبخي نو جالبه خاطره یې دا وه د هغه کله به چې زموږ درس نه و زده بیا به په څټ کې اوبه رااچولې نو بیا بل شاګرد ته ویل موږ به یې درولي وو هغه سره یا به یې بوټ په خوله کې ورکاوه که نه خو شاګردانو ته چې درس به یې نه وزده یا به یې کورنۍ دنده نه وراوړې نو دا هغه شو چې واقعا جالب و په سزاګانو کې یو بله سزا وه چې یو بل دوی په څپېړو باندې وایي دې سزا سره مقصد او دا شی هم و یو هغه به چې لږ په زور وولي ده به ورته کش کړه داسې به ماښام و چې بالاخره هغه مخ به یې تک سور واوښته رښتیا د لارې نیول ورسره در بیانه کړه دا شی هم و او بلکل چا سره به داسې مثلا په ښوونځي کې هلته خو استادانو نه غواړي خلک ډېر ډارېدل که نه نو هلته به چې کله کومه مسله وه یا به مثلا شاګرد دې تا په مقابل کې استاد ووهه یا به ادارې ته د قفایي لپاره بوته که نه تا به شیطانت کړی نو بیا به چې کله هغوی درته لاره نیولې وه دوه درې نفرو باندې بیا سخت وهل ورسره به څه وایي سرونه ماتېدل دا قصې چې لار دې بدله کړې وي ولې نه ولې نه دا خاطرې ډېرې زیاتې وي مخلص صاحب ډېره مننه کور ودان دوستانو ځو یوه لنډه دمه اخلو زما کیسه خپرونه لا هم دوام لري او د خپرونې په دویم برخه کې بیا هم مخلص صاحب راسره ده او ډېرې نورې هم خاطرې هم لري چې موږ تاسو سره به شریکوي موږ سره اوسېږئ درنو لیدونکو بیا هم ستړي مه شئ زما کیسه خپرونه کې د میدان وردګ ولایت پېژندل شوی شاعر خبریال او په میدان وردګ ولایت کې د تجلا راډیو مشر ښاغلی مخلص صاحب راسره مینه دی مخلص محترم که دا راته ووایي چې شعر شاعري مو له کوم ځایه پیل کړه آیا د مکتب له دورې نه بیتونه لیکل او دا الهام درته راته یا نه پوهنتون کې بیا
دې برخې ته راغی؟ مننه مثال سره دې پوښتنې په ځواب کې وایو شعر و شاعري له ډېره مخکې زما خوښه وه ان د مکتب په دوره کې دې برخې سره زما علاقه وه کله به چې ما د یو شاعر شعر ولوسته نو ډېر زیات خوند به یې راکاوه او تر څنګ کله به چې ما د نورو شاعرانو لیکوالي کتله نو واقعا دغه څه و چې دا برخه او دا مسلک په ما کې ورځ تر بلې ځوانېده نو بیا کله چې زه پوهنتون ته لاړم او لغمان خو ماشاءالله د ادب او فرهنګ ځای ده هلته په لومړي سیمستر کې ما په شعر و شاعرۍ باندې یعنې لغمان پوهنتون ته په خپله خوښه باندې انتخاب باندې راغلی؟ او ادبیات زما له پخوا خوښ و او دغې برخې سره زما علاقه وه هر سړی یو په ژوند کې هدف لري نو زما هدف هم دا و چې زه باید ښه لیکوال واوسېږم په راتلونکي کې ښه شاعر واوسېږم او له خدای خو ذکر راضي یم چې دې هدف ته تقریبا رسېدلی یم. مخلص محترم یوې داسې پوښتنه به راسو چې کیدای شي ډېر خلک به تاسې کړي واوسي په ټوله کې انسانان میینېږي خو عام باور دا ده چې شاعران اکثره میینې مینه دې کړې؟ وصال صاحب د مینې په اړه به ووایو مینه خو د هر انسان په فطرت کې شته نو ما هم مینه کړې له وطن سره د مسلک سره په ټوله کې د هغه څه سره چې مثلا ما غوښتل کله کله دې اوښکې توی کړي؟ نو ژوند کې راغلي مینه صحنې ولې نه حتما د مینې له کبله هېڅ امکان نه لري چې مینه مخلص محترم په اکثریت بیتونو کې تنور تر ډېره پورې د پاستي په رپیده باندې چې پوره کوي دا غږونه موږ کمزور کړي دي او که چېرته د وطن لپاره هم شاعري کړې نو خامخا د مینې یو رګ پکې شته ولې تر ډېره پورې غزل او بیا مینه؟ وصال صاحب غزل مې ځکه انتخاب کړی چې دغه برخه یعنې موږ له هر ډول انځور پکې راخیستلی شو شعر یوازې په یوه موضوع لیکل کېږي که نه تاسو ته بهتره معلومه ده نو او په تېره بیا په دې کې کلیوال انځورونه زما ډېر خوښ وو ځکه موږ خپله د کلي ژوند درلود او شاعر خو هغه څه وي چې له ټولنې نه ډېر خام مواد اخلي که نه نو زه له ځینو داسې صحنو او انځورونو نه متاثره شوی یم چې تر ډېره خو مې شاعري ځکه کلیوالي هم ده هڅول شوی ډېر یم په دغه برخه کې ځکه خو زه تر شعري ټولګو او په دومره پرمختګ مې په شعر کې وکړ ځکه هغه زما د راز ملګري او زما نږدې ملګري هغوی زه ډېر هڅولم او بل تر څنګ کله چې موږ هلته په پوهنتون دوره کې وو په لغمان کې هلته د فرهنګ او ادب برخه ډېره خورا غښتلې ده واقعا ډېره پیاوړې ده هلته به چې موږ په کومو ادبي مجلسو کې ګډون کوو یا به کومه مشاعره وه یا به کوم داسې د شعر مجلس و نو هلته به زه ډېر زیات تشویق سره مخ کېدم خو په ابتدا کې کله چې ما شعرونه لیکل داسې وخت هم راغلی چې زه په خپل شعر شرمېدم او ما نه شوی کولی چې زه یو مشاعره کې او یو ادبي مجلس کې ووایم کله چې ما شعر ولوست کله چې ما په ادبي مجلسونو کې ګډون وکړ کله چې ما برخه واخیسته نو د ملګرو له بېساري تشویق سره مخ شو او داسې صحنې هم راغلي څوک چې مثلا ادبي او هنري ذوق نه لري او ورته ما شعر لوستی هغو راته ویلي چې ته وروره هسې بېکاره پاتې یو شعر لیکې او تا په دې شي باندې وخت مه ضایع کوه که نه داسې خبرې مې ما اورېدلې په دې وخت کې ما خپله روحیه له لاسه نه ده ورکړې. خوشحال اوسئ مخلص محترم څو کتابه چاپ لري فکر کوم بڼوله سترګه مو کتاب و چې ما لوستی نور چاپ و ناچاپ اثار لري؟ یوازې بڼوره سترګه مثال صاحب چاپ اثر ده او څو ناچاپ اثار لرم چې یو ناول د مین سرتېري په نوم یوه د لنډو کیسو ټولګه لرم او یوه بله شعري ټولګه چې اوس مې اماده کړې غواړم چاپ یې کړم د مهاجره زاڼې په نوم مهاجره زاڼې په نوم انشاءالله هڅه کوم یو بله شعري ټولګه مې ده او په دې کې به هغه څه راخلم چې ما د بڼورې سترګې راوروسته کومه شاعري کړې او کوم راوروسته شعرونه مې راغلي په دې خوا خامخا به فرق کړي ځکه تر واده وړاندې شاعري یو څه شوخي هو دغه فرق به خامخا کې موجود اوسي موږ اورېدونکو به په تمه اوسېږو چې انشاءالله به دا کتاب مو هم راوځي موږ یې په شوق باندې ولولو مخلص محترم د پوهنتون د دورې له خاطرو راته ووایه پوهنتون خو ډېره جالبه دوره وي له اشپزۍ شروع بیا د لیلي او د اطاق تر خاطرو پورې د غریبیو د کم پیسګۍ تر خاطرو پورې تاسې یو خاطره راته ووایه. استاد صاحب کله چې موږ پوهنتون ته لاړو نو هلته په پوهنتون نوی تاسیس شوی و ودانۍ ورته نوې جوړې شوې وه خو لیلیه پکې نه وه موږ همدلته یو ښارګوټی و د پوهنتون سره نږدې په دې کې موږ اوسېدلي ملګرو سره مطاق او د اشپزۍ په اړه نو ابتدا کې زه پوهنتون ته لاړم لږ کمزوری و خو بیا وروسته کې کمزوري دوره کې خیر خاطرو سره مخ کېږي خامخا چې
چې د ګای دی ملګري ونه خوري که نه خامخا به داسې فکس وي کله به یې اوبه ډېرې وي کله به یې وریځې خوړینې شوې وي کله به مثلا بیا کوم شوق ملګری نه اوس د د دیوالۍ د رقم کار کړی وروسته کې بیا ډېره ښه اشپزي مې زده کړه خصوصا د لوبیا په پخولو کې د وریژو په پخولو کې ډېر ماهر شوم او غوښه خو د محصلۍ دوران نصیب نه وي ډېره کله هغه په تقسیم اوقات باندې ونو او دلته خو ګلخکې ډېرې کېږي او کچالو خو د مونږ تاسې د غذا یوه برخه یې خامخا په اونۍ کې هلته خو بیا تاسو ګلخکې رواج نه کړلی نه مثال صاحب مشرقي خصوصا دا کچالو پکې ډېر نه کرل کېدل نو ځکه خو خلکو د چی برخه ډېر خلک خوړل ټول نه کولې هلته مثلا سبزیجات ډېر وو سبزیجات به ډېر کرل کېده مثلا بامیه و ما ته ګلپي په نظر کې راغله او ګلپي خو ډېر بیخي هغه خو د هغو ځایونو کې بیخي ډېر کېږي مخلص د هغه ملګري نوم درته واخله چې په ژوند کې ډېر درته ګران او هېڅکله یې هم د هغه نکاح د یوې سند نه شي هېرولی وصال صاحب ژوند کې خو هغه د راز نیاز ملګري ډېر خو هغسې تر شا پورې لکه تکیه ولاړ وي زموږ مشر ورور ده نو زموږ پلار ډېر پخوا وفات شوی تقریبا په 1890 کال کې امین کې له ټولو مړو سره نو بیا د هغه راوروسته زموږ مشر ورور چې هغه د پوهنتون په دوره کې زما تر شا ولاړ مخلص محترم د شعر شاعرۍ د خبریالۍ دې تر څنګ کوم بل هنر هم لري هنرونه چې فکر کوي چې دې تر څنګ بل کار هم کولی شي یو کسب دې زده د شعر و شاعرۍ تر څنګ خبریالۍ کې ماشاءالله نه تر خبریالۍ او شاعرۍ ورهاخوا مثلا رفیع الله ارمان سره مرکه درلودله ولې زه فوق العاده مشتري یم د شعر و شاعرۍ او خبریالۍ تر څنګ دا زما مسلک ده او دغه برخه کې بل هنر اضافي نه لري نه او مخلص دا راته ووایي چې د ژوند تر ټولو یو خوږه خاطره ده راته ووایه خوږه خاطره خو وصال صاحب همدغه د پوهنتون دوره وه کله چې زه پوهنتون ته بریالی شوم دا زما لپاره ډېره خوږه خاطره وه نو مازدیګر مهال و کله چې زموږ نمرې اعلان شو په افغانستان کې د نېټ شهرتونه ډېر کم وو هغه وخت کې ابتدایي کلونه وو ابتدایي نو خیر خو مقصد دومره پرمختللی نه و لکه اوس نسبتا هغه وخت کله نو مازدیګر مهال و کله چې زموږ پایلې اعلان شوې د کانکور ما دلته په سیار ملګري سره کومو سره چې د نېټ سهولتونه هغوی ته ما خپل آی ډي نمبر ولېږه نو ویلې چې نېټ مصروف ده او نتیجه نه ښکاري چې تاسو بریالي سوي یاستئ او که نه بې نتیجې یاستئ نو بیا زموږ یو اوښی په اسټرالیا کې اوسېږي هغه ته ما خپل آی ډي نمبر ولېږه هغه ته چې ما کله آی ډي نمبر ولېږه نو هغه راته ځواب راکړه چې تاسو لغمان پوهنتون ادبیاتو پوهنځي او ژورنالیزم څانګې ته ورسېږئ دا زما لپاره واقعا خوشحاله ځای و او ډېره خوږه خاطره مخلص محترم باید وی پوښتم د ژوند تر ټولو سخته خاطره چې کله دې هم نه هېرېږي او چې درته یاد شي یا څو درته یاد کړي راغلی والله وصال صاحب نو د ژوند تر ټولو سخته او ترخه خاطره خو هغه دا وه چې د روژې لومړۍ ورځ وه یوه نیمه بجه وه تقریبا اوس مې یادېږي ترخه خاطره وه زما په ذهن کې هماغسې اوس هم پاتې نو کله چې هغه ما اودس وکړه او د کلي مسجد ته د لمانځه لپاره لاړم د هغې خوا چې بېرته راتلم لمونځ مې په مسجد کې وکړ نو کله چې بېرته کور خوا ته راتلم ګورم زموږ د کور په مخ کې ویروبار زموږ د کور په مخ کې خلک راجمع وو نو هماغه کله زه کور ته داخل شوم زما پلار وفات شوی ربه دې وبخي دا واقعا زما لپاره بیخي سخت ساعت مخلص محترم رابه سو ستاسو شخصي ژوند ته واده مو کړی او بلې واده مې کړی وصال صاحب اولادونه لري یو زوی لرم الله پاک دې تاسې د لاس بازو کړي مخلص محترم د قوت ټکي دې راته ووایه چې فکر کې دا تا د قوت ټکي چې تر دې ځایه رسېدلی د قوت ټکی مې دا د وصال صاحب ډېره پراخه حوصله را سره ده د هر کار په وړاندې حوصله لرم او هر کار چې وغواړم هدف یې وګرځوم نو بیا خطا نه وځي حوصله چې وازمایم بیا نو هغه کار کولی شم او د کمزورۍ ټکی چې فکر کې خلکو ترې استفاده کوي که د پردو ملګري ترې استفاده کوي
کمزوري ټکي مې وصال صاحب کمزوری ټکی تر ټولو کمزوری مې دا ده چې یو چا سره بد نشم کولی که یو څوک څومره بد راسره وکړي حتی جنجال راسره وکړي خو زما زړه کې ورته هېڅ هم وروسته بیا هماغسې ورسره عادي یم له دې کمزوري ټکي نه مشکل سره ګیر سوی نو ممکن داسې وي چې ځینې وخت هغه زما له اخلاقو له یو چا استفاده کړې وي که نه داسې وخت راغلی ده په ژوند کې داسې کومې صحنې سره مخ سوی یې چې ډېر یې ویرولی یې ټکر دې کړی اوسېږي ژوند کې خو سخته صحنه دا و وصال صاحب چې د ژمي موسم و 10 بجې وې د ورځې موږ چې کله په د کلي په مسجد کې ناست وو خو دا کلو کې وصال صاحب اکثریت ژمي کې جوماتونه ګرم وي حجرو کې خلک کښېني د جوماتونو په حجرو کې کلیوال سره راجمع وي کښېني په دغه ورځ موږ په جومات په حجره کې سره ناست وو څو کلیوال نور هم سپیشل پوسټ راغلل کله چې دوی راغلل نو د جومات شاوخوا دوی تاو جمعه شاوخوا تاو او دا کلي کې هم زموږ ټول کلي کې سره ګرځېده راګرځېده نو هېڅ داسې د وتو لاره نه وه چې موږ خپل کور ته لاړ شو په دې مسجد کې بند پاتې شو چې یو وخت راغلل مسجد ته مسجد ته دننه راغلل دوی نه په 100 کیلومترۍ کې یو ماین هم والوت کله چې ماین پرې والوت نو دوی په قهر شوې او 2-3 نفره پکې زخمیان شوي هم نو مسجد ته راغلل مسجد ته چې کله راغلل نو دوی ویل چې دا بم چا الوزولی تاسو کې ورته ویل مو خو د دې کلي خلک یو دا زموږ مسجد ته دلته ناست وو اوریا اسمان وریځ و یخ خو موږ راغلو په دې مسجد کې ناست وو خو هغه وخت کې زموږ خبره چېرته اورېدل کېده نو بالاخره له مسجد ته یې موږ راوویستو ډېر سخت ویره وه ډېر سخت یو حالت و یو فضا تر سیمه کله چې موږ راوویستو نو ډېر بد یې تلاشي کړو په سخت وضعیت کې په دیوالۍ لاس راباندې کړو او ډېر بل رقم حالت و بل رقم وضعیت کې او قصه لږ دردونکې او شا خبره ویرونکې ده بیا یو وخت داسې مونږ په خپل کلي کې یو زړې کنډوالۍ ته بوتلو 6 کسه و 3 کسه یې مخکې نه ویسته 3 مونږ بیرون ولاړو هلته چې کله نه ویسته نو د دوی هدف فکر کوم زموږ وژلو خدای چې مونږ نه ووژلې هغه وس خدای مونږ ته ژوند راکړه که نه بیا کله چې هغه 3 کسان داسې 10-15 تقریبه وتلي د هغو غږ مونږ ته نه راته چې دا وحي هلته په ډېر سخت وضعیت کې کله چې موږ ته غږ راوکړ تاسو درېیم راسئ نو وصال صاحب کله چې هلته ما د دوی وضعیت وکتل دا داسې یو غټ لرګی و دی په دوی مات کړی و که نه دا صحنه زما لپاره ډېره ویرونکې وه او موږ داسې یو حالت ولید چې حتی زموږ د مرګ لپاره او د مرګ او ژوند لپاره تصمیم نیول کېدل دا داسې یو صحنه وه له کوره بېباندې او له کوره بیرون په کور هم په موږ نه خبره وه ځکه چې موږ په مسجد کې ناست وو هغوی داسې فکر کوو چې دوی په مسجد کې دا نو یو هغه حالت و چې زما لپاره واقعا تا د ویرونکي هغه مرګ په سترګو لیدل وکړه او دا زما لپاره ډېره ویرونکې وه نو بیا موږ هم ډېر سخت ووهل بیا هماغه و چې خدای پاک ترېنه خلاص کړو کیسه ډېره اوږده ده خو مقصد ما درته په لنډو کې وکړه مخلص محترم ډېره مننه کور ودان زه ستاسو د یو دوه ملګرو پیغامونه اورو چې تاسو ته یې پرېښي دي او حتما به ستاسو ملګري اوسېږي تاسو د ملګرو پیغامونه مونږ ته رسېدلي دا څه وایي په ګډه به واورو بسم الله الرحمن الرحیم د لاس ونیزې خپرونې درنو کارکوونکو ته سلامونه مینه او ادب هیله ده ښه باس دی په لومړي سر کې به زه تاسو نه مننه وکړم چې تاسو دغه شخصیتونه راغواړئ او د دوی د ژوند په اړه تاسو خپرونه جوړوئ او مخلص په اړه به یعنې ډېرې خبرې دي که زه څومره وغږېږم هم کمې دي زه به فقط دومره ووایم چې مخلص ډېر مینه ناک سړی ده هغه شاعري فرهنګي کارونه فعالیتونه به یې په ځای پرېږدو هغه د کومه مینه چې خپل ملګرو سره کې یعنې ډېر مینه پکې ده دومره الفاظ یعنې که زه اوس درته وکاروم هم کم دي ښه شاعر ده ښه فرهنګي شخصیت ده په ټولګي کې له ما سره ډېر نږدې پاتې شوی په ټوله کې یعنې هغه د نیاز او راز ملګري سره ډېرې خاطرې ته لرو ښې خاطرې یعنې د هغه هره ناسته خاطره ده هره ناسته یې خوږه خاطره ده ډېر مینه ناک سړی ده په ټوله کې دا د آباد یو د الله بریاو په هیله مننه خوښ او خوشحاله یو چې زموږ ګران دوست محمد فهیم مخلص تاسو سره په دغه خپرونه کې مېلمه دی مخلص لکه څنګه چې له نوم نه معلومیږي دغسې مخلص انسان دی هغه که د ملګرتیا په ډګر کې وي
هغه که د دوستۍ په ډګر کې وي نو د وطن سره همدغه اخلاص او مینه لري او زموږ دوست دی د پوهنتون په دوره کې موږ سره هم دوره پاتې شوې ده د پوهنتون په وخت کې نو د ملګرتیا سړی دی او هغه د چا خبره زموږ په ملګرو کې په ده باندې حساب کېږي نو ملګرو به زیاته مینه مخلص صاحب سره دې دپاره هم کوله چې د ده شاعري د هغوی ډېره خوښه وه ښه شاعري به یې کوله او ځینې بیتونه یې ماته داسې زده دي چې سخت لکه مرګ وي څوک د چاته انتظار نه کوي سخت لکه مرګ وي څوک د چاته انتظار نه کوي زړه چې مین شي حافظه د سړي کار نه کوي او د یار دا سترګې د یار دوه سترګې الوتکې د څرخه مخلصه زما د زړه په دیوالونو دې بمبار نه کوي نو د ده دا شعرونه موږ سره هم د خاطراتو په کتابچه کې الله هم شته دی مخلص له کار او زیار سړی دی د ملګرتیا سړی دی دی دې خوښ او خوشحاله وي دوستان بیا هم ښه راغلاست مخلص صاحب محترم نو له ملګرو ډېره زیاته مننه وصال صاحب واقعا زموږ کوم ملګري چې په مشرقي کې دي کوم ملګري چې زموږ د پوهنتون دورې دي هغه واقعا بیخي د هغوی په ملګرتیا پسې هر وخت خفه کېږم واقعا داسې ملګري دي چې ما بې حساب کوه بې حساب کوم مخلص محترم ډېره مننه کور ودان خوشحاله اوسېږي چې په دې خپرونه کې مو راسره برخه واخیستله او لیدونکو ته به زیری دا وي چې د خیر کتابونه مو چاپېږي بازار ته به راوځي موږ په همدې هیله باندې یو نو که ملګرو ته څه پیغام لرئ که همدا ستاسو په خدمت ډېره زیاته مننه وصال صاحب له تاسو مننه چې راغلی او زما کیسه خپرونه کې مو ماته بلنه راکړه له اورېدونکو ډېره مننه چې موږ یې وزغملو او موږ یې واورېدو درنو لیدونکو له تاسې هم مننه چې تر دې دمه موږ وزغملو او خپرونه مو واورېدله لاسونیزه په فیسبوک ټویټر او یوټیوب کې هم کتلی شئ او دې ته ورته خپرونې پکې کتلی او لیدلی شئ نو تر بلې خپرونې او یوې بلې څېرې چې له موږ سره به مېلمه کېږي په بښونکي او مهربانه خدای مو سپارم الله مو مل ښه وخت ته